السلام علیکم ګران ناظرین، امید لرم الی لرم چې تاسو به خیر. ګران ناظرین، څنګه چې وختن په وختن دلته کې راځم د خوراکې ده، د دې مونږ مخکې ویډیوګانې کړې وې، څه پیسې مخکې راغلی چې هغه مونږ تاسو ته په ویډیو کې ښودلې وې. خو چونکې ما ته ځان ښه نه ښکاري چې بار بار دا ویډیو کو، خو څوک وو بار نه چند ملګري چې هغوی چنده وکړي یو ځای باندې، نه هغوی چې کله پیسې رالیږي، نه هغوی چې یاره ویډیو لازمي کوي، ځکه چې دا د یو کس خبره نه ده. نو زموږ چې کوم ورور دی، نو هغه په ملیشیا کې دی، چې هغه کومې پیسې رالیږي دي، هغه زما سره لاسو کې دي 8000 روپۍ دي. نو د هغه نوم دی شکیل، او د شکیل ملګرو تاسو چې څونه پیسې رالیږلي دي، نو د کومې خور دپاره چې تاسو ما ته یادې کړي وه، زه راغلی یم اوته د پیسې ستاسو په مخ کې حواله کومه. خورې دا پیسې واله او دا وشمره، او زمونږ هغه چې کوم ملګري دي، شکیل د شکیل نور ملګري دي، هغوی دا پیسې وګوره، تاسو ووایه چې دا څونه پیسې دي تاسو ته میلاو شولې. 8000 روپۍ دي. څونه دي؟ 8000. 8000. خا دا کوم رونو چې را لګړي دي، تاسو څو وره پیغام ورکول غواړي؟ بس زه دوی ته دواګانې کوم، له شکیل له شکیل مرګورو ته نور چې څونه رونو ما سره امداد کړی یا کوي را سره کړی، د دې نه وروسته کوي زه ټولو ته دړه د خلاصه دوا کوم. زما واړه واړه بچي ورته دوا کوي. الله پاک دې ول عمرونه زندګۍ نه خوشحالۍ نه ورکړي، خدای دې ول د دې په ډبل ورکړي زه ته دواګانې کوم. ګران ناظرینو، مونږ زمونږ پیج چې کوم دی آینه د کلتور، نو په دې باندې ما زما دا چې کوم په سکرین باندې نمبر راځي، دا زما د واټسپ ایمو کانټیکټ نمبر دی. کوم دی کوم چې تا ته چا ته څه قسم مسلې دي، انشاءالله مونږ ځان نه سوغ ته، او دغه شان چې څوکم پیسې رالیږي، هغه مونږ تاسو ته په یو ویډیو یو کلیک کې به تاسو ته شکر او شانتي عالی خور هر مور هر رور ته هغه به انشاءالله مونږ رسو. مینوالو، راتلونکي پروګرام برسه سونه اجازه غواړم. خا دو پاد سه، الله پامان.